یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے، عرش اعظم پہ جس جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، جی جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، یہ شہر مصطفیٰ ہے، یہ شہر مصطفیٰ ہے، مدینہ کریم ہے، سب کو نبھا رہا ہے، مدینہ کریم ہے، یہ شہر مصطفیٰ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من مونږ راغلی یو خټک کلی ته، دا نیو خټک مارکیټ افتتاح وه، الله تبارک و تعالی دې پکې خیر او برکت واچي، الله تبارک و تعالی دې دکانداران لپاره د خیر او د برکت ذریعہ وګرځي، الله تبارک و تعالی دې راتلونکو بریالیو لپاره دا هر قدم په نیکی په تله کې واچي۔ ما سره طالب علمان هم راغلي، علما کرام هم راغلي، حفظاء کرام هم راغلي، او الله تبارک و تعالی دې په قدمونو کې خیر او برکت واچي، او الله تبارک و تعالی آن الله دا مارکیټ او د دې نور چې کوم زګینه دي، الله تبارک و تعالی دې په ټولو کې برکت واچي، الله تبارک و تعالی دې په داسې خسته کې، وصلی الله علی حبیبه محمد و علی وصحبه وسلم۔ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، زما خپل ایبراهيم بچا نن د ټول دا د بارے مظاهره وکړه چې موږ زمي د روشا په خاور باندې په دغه سره مستران په کار کې هغه انوستمنت وکړي او خلکو نه روزګار پیدا کړي، نو دا یو غټ روزګار دی، دې باندې به انشاء الله دا علاقه باندې او زمونږ د علاقې د روزګار څو چې د بار خلک په راځي دلته به روزګار دی، دا زمونږ لپاره د یو فخر مقام دی چې زموږ علاقه کې داسې مارکیټونه یا پلازې یا د ابراهیم بچا په شکر ګزار چې هغه نوره انویسټمنټ وکړو او خلکو ته روزګار ورکړو او خلک یې دلته راغب په چرای چې خپل روزګار او دا روکیا سر پیدا کړي او علاقه باندې ډېر نه دی۔ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، دا کټ مخصوص ته علاقه مو په تاسو سره دا دغه په علاقه کې ډېر مخصوص دی، بلکہ
المهران ميگا مارت المهران ميگا مارت درگئی بازار چرته چتا ستا د جون ټول ضرورتونه د یو چتلان دی ملاوی دلی شي مثلا د زنانو د نارینو د ماشومانو کپڑے بازار او د خوراک ټول سیزونه بتا ستا پخریټ ملاوی نو ایڈریس یاد ساتھ المهران میگا مارٹ مین جی ٹی روڈ درگئی بازار رابطہ نمبر یہ دے 03443838370